نن زه تاسو داسې چارجنګ جیک ښیم ټایپ سي که نه چې هغه د دنیا هر شي ته لګي خو عام چارجر کم یو چې خراب شي تاسو دا لګولی شي صرف په 2 تاره باندې لګي سولر پکې نه صرف 2 ټانکې به ټانکه کوئ او دې به تاسو ته کار کوي نو پریکټیکل هم د دې چارجنګ جیک ترڅ تاسو ته موږ خو په تاسو سره MP3 خراب شي نو مثلا به 700 روپۍ د نواري په تاسو داسې یو بل شي خراب شي هر شي چې خو د موبایل په چارج باندې چارج کیږي او تاسو مثلا لوسن په 300 روپۍ درنه دي نو پریکټیکل هم زه تاسو دا چارجنګ جیک ښیم ښه چې د دې پریکټیکل تاسو طریقه کاري زده کوئ نو تاسو ته به په علم کې نور اضافه وشي نو نن تاسو چارجنګ جیک ولګوئ نو سبا به داسې نور څه شیزونه زده کوئ نو سپلایانې به زده کوئ HD سرکټي به زده کوئ نو ډېره زیاته مننه کومو ملګرو چې موږ سپورټ کړي وو د هغې ډېر شکریا ادا کوو که چې موږ فالو کړي د هغې هم ډېره شکریا ادا کوو ډېره زیاته مننه زموږ د ملګرو که څوک کمنټس کوي که څوک ټلیفون کوي که څوک په واټساپ راځي نو ډېره زیاته مننه هم ورته بالکل جواب ورکوو ریپلی ورته ورکوو خو نننی کلاس موږ په دې چارجنګ جیک کې تاسو ته خو اکثر د دې چارجنګ جیک د لاسه ډېر شیزونه کباړ شي نو کباړ کوی ما همدا پریکټیکل طریقه کار تاسو ته چې دا چارجنګ جیک تاسو څنګه لګوئ ټایپ سی دی نو راځئ پریکټیکل هم د دې طریقه تاسو ته د دې ټایپ سی کیبل خبره کوم چې دا هر شي ته لګي یو د دې راشو نو ګوره تاسو کله داسې ولګوئ نو په دې کې دا لټ شین شو چې دا شین شو نو تاسو ته به دا څنګه پته لګي چېرې تاسو یو سیل ته دا ولګوئ یا MP3 ته ولګوئ دا هر شي ته لګوئ نو تاسو ته به څنګه پته لګي چېرې دا چارجنګ نو تاسو اوس ولګوو که نه چې کولاو دي چې لکه مطلب دا لټ شین دی ښه دا اوس موږ دې سیل ته لګوو که نه دې سیل ته دا موږ ولګوو نو پریکټیکل هم دغه طریقه موږ تاسو ته ښیو چېرې د دې به اوس څنګه پته لګي دا سیل دی مطلب دا سیل ډېر ضروري دی یا په MP3 کې لګېدلی یا دا په هر شي کې چې لګېدلی که نه نو زیاتره خلک هم داسې کوي نو کوشش کوو تاسو ته د دې د زده کړې نو برای مهرباني ویډیو په تسلۍ سره ګورئ ښه جي دا د سیل پلس سر دی دې خوا ګوره او دا ماینس سر دی دې پلس سر له به موږ دا سور کنیکشن ورکوو دې ته وګوره د سور تارو دا موږ دې ته ټانکه کو ښه اوس په دې له موږ دا تور سر چې دی دا به موږ دې ته ورکوو ټیک شو دا موږ دې ته اوس ورکوو ښه نو دا دې ته ټانکه شو ښه اوس د دې سیل به داسې پته تاسو ته څرنګي چې مطلب دا څنګه چارج کېږي نو دا وخت کې لټ شین لګېدو که نه تاسو وینئ اوس ورته ګوره لټ سور شو نو چې کله دې سور شو نو دې سیل ته چارجنګ روان شو نو دا تاسو په MP3 کې هم لګولی شئ په DP لیټ کې هم تاسو لګولی شئ په دې کې نور فارمل لیټونه راغلي که ټایپ سی ول دي چې د هغې چارجنګ جیک وسوځي نو زیاتره د هغې چارجنګ جیک نه میلوېږي نو موږ ورته هم دا فټ کوو نو پریکټیکل د دې ویډیو مقصد دا و چې تاسو ترې نه زده کړه وکړئ نو برای مهرباني ویډیو په تسلۍ سره ګورئ نو که ویډیو ستاسو خوښه شوي نو چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ شیرینګ زیات وکړئ چې هغې دې نه هم پیدا حاصله کړي ښه بیا زموږ یو اجازانه ریکویسټ دی زموږ 2 چینل دی یو یوټیوب دی یو ټیک ټاک دی بونیر الکترونکس نو که څوک هم زده کړه کوي نو هغې ته تاسو دننه تللی شئ وزټ کولی شئ د باقي کې به تاسو زده کړه وکړئ تاسو ته پکې ډېر څه میلاو شي ډېره زیاته مننه د لوی الله په امان